نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار صدق الله العظيم. دا سورة رعد دویم رکو دا سورة رعد شروع کیگی او دی اللہ سبا سپارہ کرے. اللہ سبحانہ وتعالی د خپل نور و قدرتونو ذکر فرمائی څنګه چې د دې صورت د ابتدا نه د الله د وحدانیت او د هغه نشانیانې او کائنات کې کوم څیزونه چې الله پیدا کړي او په کوم کار باندې مقرر کړي د هغې ذکر سو فرمایلو او سو اوس فرمایي. الله پاک فرمایي الله یعلم او الله پاک خبر دی یا هغه ته پته ده ما تحمل كل انثى هر هغه څه چې اوچتوي هغه ښځې یا هر زناور ماده یعنی په خپلو ما وما تغیض الارحام او په خپلو رحمونو کې چې هغه کوم څیزونه اوچتوي وما تزداد او بیا هغه څومره لویږي وكل شيء عنده بمقدار او هر څیز د الله سبحانه وتعالی سره داغه مقدار مقرر دی. دې کې الله پاک ګور د انسان او د حیواناتو د پیدایش ذکر فرمایلی دی چې انسان د مور په ګیډه کې اول نطفه وي او بیا ورو هغه غټیږي نو ګیډه درنیږي او دغه شانتي مطلب دا دی چې د هر زناور حیثیت دی او بیا مطلب دا دی چې هغې د حمل د زیږولو وخت راشي نو هغه بیا ګیډه سپکېږي نو یعنی کله چې ماشوم لویږي څومره نو دونه بیا ګیډه چې کوم دی نو غټېږي چې کله ماشوم وشي نو بیا په هغه ګیډه په سکړاوېدو باندې راشي. نو الله ته د دې ټولو څیزونو پته ده چې دا به نر وي ماده به وي او د دې قسمت به څنګه وي. اوس خو ټیک ده چې یعنی مطلب دا د الټراساونډ په ذریعه سره د ماشوم پته لګي لیکن بیا هم د نر او د مادې وي پته نه لګي. او دویم نمبر دا خبره راکړه چې دغه پته هم لګي د هغه د قسمت پته چاته نه لګي د هغه د ژوند پته چاته نه لګي چې دی به څومره ژوندی وي څومره به مړ کېږي دی به بدقسمته وي که خوش قسمته به وي او څومره ژوند به مومي او کم ځای کې به لویږي او څه چل به سره کېږي دا ټول علمونه هغې ته نه صرف دومره قدرتا او دام د الله یو علم دی چې انسانانو ته ورکو. مثال که یو انسان لا الله سبحانه وتعالی عقل نه وی ورکړی نو هغه به دا آله نه وه جوړه کړې خو دا لکه الټراساونډ الله پاک د ورکړي شوي عقل سره یو انسان جوړه کړې ده. عام سړی خو په هغې باندې نشي کتې کړی. لهذا د دې ټولو خبرو دی کې یعنی الله سبحانه وتعالی ته یعنی د دې هر یو څیز پته ده بغیر د څه څیز نه. مونږ خو باقاعده ډاکټر نه لاړ شو بیا هغلته کې معاینه کوي او بیا د هغې فیس هم دي او بیا هغه ګوري او بیا به ورته وایي داسې دی داسې او بیا د دې ټولو څیزونو مقدار هم الله ته مقرر یعنی پته ده.
یعنی ما چې تاسو ته څنګه ووایي د ده عمر به څومره وي، دی به څومره خوراک څښاک کوي، دی به کوم ځای کې لویږي، داسې ټول هر یو څیز. الله سبحانه وتعالی بیا ورپسې فرمایي عالم الغیب، هغه خبر دی او د هر پټو څیزونو نه علم لري، د هغه ته یعنی علم دی و شهادت او د ظاهر څیزونو، که هغه پټ دي او که ظاهر دي الله ته دواړه یو شانتي دي. او بیا الله پاک فرمایي الکبیر المتعال، او الله پاک ډیر زیات لوی دی او د هر حال نه هغه بالاتر دی، هغه یو وخت نه عاجزه کیږي او نه خبره کیږي د یو مخلوق نه. اچھا یې میږي سور میږي ولې نه دی چې موږ تاسو ته عام طور په بغیر چشمو خو ماته په نظر نه راځي. دغه شانتي ډیر زیات دا نری سیزونه چې دي اوس د خوربینونو په ذریعه سره یعنې دا بیماری هم چې دي دا یو پوره زندگی لري، څنګه چې دا وایرس دی، دا وایرس هم یو زندگی لري، نو دا خو بغیر خوربین نه څه نشي کتی کنه، دا سړي ته پته نه لګي. نو دا الله پاک د دین هم خبر دی، د دې ټول هر څه نه خبر دی. الله سبحانه وتعالی بل آیات کې فرمایي سواء منکم، او ستاسو نو وایي هر یو شی یو شانتی دی، من اثر القول، څوک خوا هغه پټه خبره کوي، یعنی یو سړی دی هغه پټ پټ په غوږ کې چاته لګیا دی هغه م الله اوري، ومن جهر به، او چې څوک په څرګنده داسې اوس لکه مونږ لګیو نو دا م الله اوري. الله پاک دا پټ او څرګند دواړه یو شانتي اوري. مونږ خو هغې ته غوږ داسې کړو او څونه ځان ور نږدې کړو او څومره دغه شو، او الله سبحانه وتعالی تر دواړو یو شانتي علم دی. ومن هو مستخف، او هغه چې دی هر هغه څه مستخف چې هغه پټ وي باللیل په شپه کې، وسارب بالنهار، یا په ورځ کې چلیدونکي څیزونه. بعضې څیزونه تاسو به کتلي لکه اوس دا ماشي شو، یا د شپې داسې مخلوقات دي چې هغې د شپې صرف راوځي، د ورځې په سوړو کې پراته وي، او بعضې مخلوقات داسې وي چې هغې د شپې آرام کوي او د ورځې چې کوم دی نو هغې ګرځي. نو الله پاک دلته کې اوس ګوره د دې ارشاد فرمایلو چې که په شپه کې کوم څیزونه ګرځي او که په ورځ کې ګرځي، دا دواړه الله ته یو شانتي ښکاري. د الله نه پټ نه دي. بل بعضې خلک چې چانه پټ پټ وځي نو داسې هلکه وایي په شپه شپه کې وځئ د دې ځای نه چې څوک مو نه ویني، لیکن الله پاک دې هم ویني. نو دې طرف ته اشاره ده. نو الله پاک دې آیات مبارک کې هر هغه شی چې هغه انسان پټ کوي او که څرګند کوي، او که ظاهر ګرځي او که څرګند ګرځي او که پټ په تیارو کې ګرځي، دا ټول الله ته ښکاره دي. او بیا الله پاک فرمایي چې له معقبات، او بیا د دې ټولو څیزونو دپاره مقرر کړي دي نگرانان من بین یدیه، د دی نه مخکې، ومن خلفه، او د دی نه رستو، یحفظونه، چې د دی دیکھ بال کوي، د دی حفاظت کوي، من امر الله، د الله د حکم سره، د الله د حکم مطابق دا الله پاک مقرر کړي دي فرشتي چې هغه د انسان د مخ کې او رستو خي طرف ته ګس طرف ته دا روان دي. احادیثو کې ډېر زیات ذکر راغلی، څو صحابو نه دې ذکر راغلی دی چې هر انسان سره د کرامن کاتبین نه علاوه نورم، دا خو عمل لیکونکي دي که نه، نور داسې فرشتي دي چې هغوی یعنې د حفاظت کوي. او یو حدیث کې دا راغلی دی چې کله دا الله امر وشي چې یاره به دې مړ شي، د ده نه هغه حفاظت والا فرشتي ته الله په حکم وکړي چې بس خواشي دي، نو به د ده دماغ کارونه کې هر څه چې به دې په لارې وروخیږي، موټر یې ووایي، ټرک د لاندې راشي، د ریل ګاډي د لاندې راشي، بس دی بیا مړ شي، ټکره سره ووایي. یا بل یو صحابي ذکر فرمایي چې وایي که چېرې دا فرشتې انسان سره الله پاک مقرر کړی نه وي، دا شیطانان او دا جنات د انسان دومره سخت دشمنان دي که نه،
چې دی به بس د دنه بس وخت جدا کړي دی به بالکل ژوندې نه وي پرېخي نو دغه فرشتي چې دی ګوري نو داسې لري نو تاسو سره تیریږي را تیریږي لیکن هغه انسان ته غږ نشي کولی د انسان دا ډېر سخت دشمن دی دا شیطانان او دا کوم جنات سرکش جنات چې دي نو دی بس دی دته خول بل کېږي چې دی بس موږ مات کړو ختم کړو مړی دی ولې ګرځي خو د الله دغه فرشتي چې د سره کوي مقرري د هغې د یرې نه دی نشي رانیدو کېدی نو دا کله چې د الله امر وشي دغه فرشتي ته الله پاک دې کړي په د باندې بیا په څه وجه باندې مرګ تاری شي یا لکه وایي پیریانو یارولو څوک وایي چې مطلب اکسیډنټ یې وکړو څوک وایي چې تبه پرې بس دا مختلف قسم الله سبحانه وتعالی د انسان دپاره بیا بهانې جوړې کړي دي نو وایي دا ټول کارونه چې کېږي دا په څه کې من امر الله د الله په امر سره دا فرشتې مقرر دي او دا ټول کارونه کېږي ان الله او بشک الله چې دی لا یغیرو نه بدلوي ما بقوم حالت د یو قوم حتی یغیرو تر دې پورې چې بدل لکي ما بانفسهم هغه اوصاف د دې د خپل ذات دلته ډېر خلک د دنیا د کامیابی لپاره دا آیات خلکو ته پیش کوي چې لکه خدای پاک د چا قسمت نه بدلی تر کومه پورې چې هغه خپل مهنت او مشقت نه کړی وي نو دا د دنیاوي لحاظ سره صدق کومته حیثیت پورې ټیک رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځای کې فرمایي الله پاک بلکې اوس برام شي هغه روانم دي چې وایي دا کافران وایي ډېرې چغې دي بوتانو ته وایي خو دی د دې څه مدد نشي کولی د دې مثال داسې دی چې لکه یو اوبو ته سړی ناست چې ای اوبو راشئ او دواړه لاسونه یې اوچت کړي وي چې ای اوبو راشئ او ماله تنده ماته کوي ای اوبو راشئ ماله تنده ماته کوي نو هغه اوبه په خپله راوچتې شي دله به تنده ماته کړي چې څنګه دا په خپله نه راوچتېږي بغیر د لپې نه یا د کټوري نه یا د ګیلاس نه نو داسې یعنې دی به محنت کوي عمل به کوي نو بیا به دته څه میلاویږي او دویم نمبر خبره دا را چې یو انسان نه چې هغه بد عملونه کوي نو بد عملونه چې په بره ځي نو بدې فیصلې به راځي ښه عملونه کوي نو ښې فیصلې به راځي نو د دې دپاره چې یو معاشره خپل ځان بدلول غواړي نو هغه به خپل ځانونه نیکوکار کوي خپل ګناهونه به پرېږدي او غلط کارونه به پرېږدي د الله حکم ته به تابع کېږي بیا به د الله حکمونه او د هغه د طرف نه پرې رحمتونه او دا به پرې راورېږي بیا الله پاک فرمایي وإذا اراد الله او کله چې الله پاک اراده وکړي بقوم د یو قوم سره سوءا ایتا د تکلیف ور رسولو بدی ور رسولو فلا مرد له نفسوکم دا اغین دغه تکلیف نشي لري کوله دا کرونا اوس راغلی ده کنه سو کې لري کولی شي هر حکومت به بس ده او بس یې لکه ماسک چوي یو بل ته منځو کېږي یو دا مکو یو هغه مکو بس دا دې صرف احتیاطي تدابیر دي نور دای غریبانان ټول اسم نشي کولی ویکسین هم جوړ کړ ارسي جوړ کړ او هغه لګي دا یې نه باوجود خلکو ته لګي نو د دې څوک انکار نه کوي چې یاره دا ملګوي دا دغه دوی خوراک پکار دی لیکن امر د الله دی بیا به ته یعنی یقین د الله په امر سره ساتي د الله حکم باندې ساتي چې د الله په حکم باندې دا راضي او زیبه که زه دا ستن واما یا دا دوی خورم نو په دې کې هیڅ شفا نشته مګر دا چې الله ماله پکې شفا واچي نو په دې نیت سره او کنه ته چې بس دا دوی هر څه کار کوي او بس د خدای اراده په دې کې شامل نه ده ښه خبره نه ده مونږ ایماندار خلک به داسې نه کوي نو دغه شانتي چې الله پاک د بدو عملونو د لاسه بیا یو قوم له سزا ورکوي نو هغه بیا څوک رستو کولی نشي الله پاک وفرمایل چې کله وإذا اراد الله بقوم سوءا کله چې الله پاک چاله عذاب ورکول غواړي او د هغې اراده وکړي فلا مرد له نو څوک یې به هغه رستو کولی
نشي کول نشي رستو کولی وما لهم من دونه من وال او نه دی دا غي لپاره د الله په مقابله کې څوک مددگار څوک مددگار کې دی نشي د الله په مقابله کې بل څوک سیز کاغه بوت فرشتہ دا څوک هم دی چې د الله طرف څنګه ګور هغه د ابراهيم عليه السلام واقع کې راځي کړه چې د لوط عليه السلام قوم باندې عذاب فیصله شوی و نو ابراهيم عليه السلام لا الله پاک ول فرشتي ولېږي چې تاسو ته زیر ورکي بشارت ورکي د زوی نغی لا راغل تکي بیا وته وی چې تاسو څنګه راغلي یو بشارت تعالی ورکول او بل زو عذاب ورکوغه قومه لوط عليه السلام ته او ته نه یې پر خیر لګ مهلت اوس د الله حکم شوی دا وسکول نشي بس لا راغی دغه شو نو بس بیا عذاب ورته ملو شو نو دا الله پاک چې چاله عذاب ورکو آیا بیا سو رستکول نشي هیڅ څوک هم نشي رستکول پیغمبر هم پکې یعنی سفارش وکړو او بس هغه الله حکم شوی نو بس مطلب دا چې هغه بیا غي ته ما عذاب ملو شو اوس الله پاک ورپسې فرمایي هو الذي الله پاک هغه ذات ته یریکم البرق خیتا ستا برېخنا بجلی خوفا او یرویمو پدې سره وطمعا او تمدر کوي پدې سره وينشئ السحاب الثقال او بیا دغه وریځ چې کوي دي دا اوچتوي درنی وریځو لرا دایره او تمس شه دي فرمای چې کله اسمان غرزار شروع کی ناول خو خلق خو یری چې تراتن در په مونږ را پلونځي الکه وې دی خواشي یا خواشي کنه دا ونه لاندې مودريږي دا غره لاندې مودريږي دا مختلف خلکو چې کوم ځان لپاره تدبیرونه جوړ کړی او هغه عام طور په دنیا کې چې کوم تندر کم دی ورځيږي په کوم حالت کې پښین بوټي باندې راځي ډیر دنګ ځای باندې راځي دا سيزونه نو دې دین الکه بچو سیږي نو د دې لپاره خلق د دې تجربه پر اثر یو بل تواز نصیحت کوي نو کله چې وګړځي دا ماشومان هم راغون شي او انسان هم راغون شي ولکه ډیر زیات نه اسمان ګرځي نو الله پاک دوی خیر کنه او الله ته توبه او استغفار خلق دا غیر چې الله پاک په انسان باندې تاریکی او تمه څه شي دي چې کله سخت ګرمي وي او بالکل قحط سالی وي نو خلق د باران په تمه ناشتي نو چې وریځي وي دي نو وي وګوره وي بس ان شاء الله اوس به باران کیږي او ډېر ښکلی باران به الله پاک وکړي او موسم به هم یخ شي او فصلونه به هم راوخیږي هر څه ګیاګانې به هم راوخیږي نو دا هغه دواړه سیده الله پاک په دې وریځو کې او په دې ګړز ګړوس کې دواړه یو ځای کړي دي چې ومې پکې یره ایښې ده او ومې پکې چې کوم دی نو تمه ایښې ده وینشئ السحاب الثقال او بیا اوچتوي دا درنې وریځې نو تاسو وګورئ دا درنې وریځې داسې را روان او دا ګړزار کوي او دا شي بیرته شروع شي او بیا داسې بارانونه وشي چې بس سیلابونه راشي الله پاک اوس فرمایي ويسبح الرعد او اصل کې تسبیح کوي دا رعد څنګه چې دې نمخ کې الله پاک فرمایل چې دا بجلی نو دا پړکار او غزار چې کوم دي کنه دام د الله ذکر دا وریځ کوي او ډیر په غیظ او غضب کوي او په ډیر تیز سره جهري ذکر انسان کوي کنه دا هر شي بیا ذکر داغي دغه مطابق کنه هغه خو ډیر غټ جسمونه دي نو هغه چې هغه خپل کې ټکراوي نو دا د الله اکبر څنګه چې ګوره یو دو کسانو الله اکبر او د یو سلو کسانو الله اکبر او د یو زرو کسانو یو الله اکبر او چې یو لک کسان एकदम وایي چې الله اکبر نو هغه आवाज څنګه ګونځي نو دغه شانتي دا الله سبحانه وتعالى تعریف کوي دا وریځي او دا هر یو شي هغه کوم شيزونه چې الله پاک پیدا کړی دا تسبیح او تمهید دا الله سبحانه وتعالى حمد و ثنا بیانوي او بیا الله پاک فرمایي چې بحمده والملائکه من خیفته او فرشتي تسبیح کوي
او د هغه د یری نه داسې راغونډې شوي وي. رسول پاک صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک کې فرمایي چې د جبرائیل علیه السلام 600 وزرې دي او 2 وزرې چې خوري کې نو مشرق نه مغرب پورې ځای داسې بند مونږ ته بیا اسمان داسې نه ښکاري چې 2 وزرې صرف. او دا د الله په دربار کې چې کله ناسته وي که نه نو دا د وړې مرغۍ نه داسې ځالې راغونډ کړي د الله د یارې نه دومره داسې راغونډه شوي او کله چې ورته الله په حکم کړي دومره په تیزۍ کې ځي که نه چې رفتار بیا الله سبحانه وتعالی ته پته رسي په سکندونو کې بیا اسمان نظمکې ته راغلي وي. د یوسف علیه السلام چې رونو غورځولو کوی ته د الله حکم ورته وشو دونه تیزۍ کې راغلی چې وایي زما پر چې کوم دی نو وایي سم اور اخېستو دومره تیزۍ کې راغلی او هغه اوبو کې ښه په قلار په هغه ګټه باندې کېنولو. نو دا هغه فرشتي دي چې د الله سبحانه وتعالی د یرې نه غټې غټې فرشتي او انسانانو ستاسو په زړه کې د الله یره نه راځي. دا د دې دپاره الله پاک د دې غټو غټو څیزونو ذکر فرمایي چې وریځې زما تسبیح کوي ملایکې زما تسبیح کوي کوم چې حیوانات دي او کوم یعنی دا ونې او بوټي دي او دا غرونه او سمندرونه ابشارونه دا ټول زما تسبیح کوي او تاسو زما د تسبیح او د حمد و ثنا نه چې کوم دی نو داسې ګرځئ یعنی اړو پروا مو نشته په ځمکه باندې زما ګرځئ خوراکونه زما کوئ ما پیدا کړي لاس او خپې ورسې مې درکړي اوس تکبر کوئ زما د ذکر نم تکبر کوئ او ما سره شریکان جوړوئ. او بیا الله پاک فرمایي ویرسل الصواعق او اگر علیږي بجلی دا تیز اوازونه چې را درزار کوي فیصیب بها خو بیا دغه بجلی چې راځي یعنی موږ ورته تندر وایو په پښتو کې دا چې راغورځېږي نو بها من یشاء چاته چې الله پاک وغواړي دا بجلی داسې خو نه راغورځېږي چې بس پار چا راغورځېږي چې د چا الله پاک اجل فیصله کړي وي او د چا د سوځولو او د هغه د جلب الکولو فیصله کړي وي نو هغه باندې الله پاک بجلی راغورځوي او هغه ستی کی بیا داسې شي چې لکه بلکل ایرا کولنی تکتوره هغه ځای باندې یعنی مطلب دا چې هغه کوله شي که هغه انسان دی که هغه حیوان دی که هغه یو بوټی دی هغه بلکل تکشین وي او هغه بلکل اوچ کړه شي چې دا بجلی پرې راغورځېږي. وهم یجادلون فی الله او په داسې وخت کې چې دوی به جګړه کوي د الله په باره کې چې الله سره شریک شته او که نشته او نه دا بوتان هم ورسره شریکان دي او مړه دی هم خیر دی دا د الله نیازبین دي او دا داسې دي او دا داسې دي دا خبرې به کوي. د دې دپاره الله پاک فرمایي چې وایي دوی به خبر نه وي په دوی باندې به بجلي را پرېوتې وي. یو د قبیلې مشر سردارو هغه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په باره کې راځي چې هغه ول لاړو ورته وایي چې ووایه لا اله الا الله که نه نه ورته وایي چې ستا خدای چې کوم دی هغه د پیتولو دی که د سرو زرو دی که د لرګي دی څنګه دی ستا الله. بس رسول الله صلی الله علیه وسلم غږ ونه کړو را واپس شو چې دلته به ته اوس ووایې بیا ور یو سوره د پس لاړو هغه خو بار چاله دعوت ورکولو ورته چې ووایه لا اله الا الله هغه ورته بیا وایي ستا رب چې کوم دی هغه د پیتلو دی که هغه د اوسپنې دی او که هغه د لرګي دی د څه نه جوړ دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیا راغی په درېیمه پیره بیا دا سوره د پس ورته چې ووایه لا اله الا الله هغه ورته همدغه خبره بیا وکړه چې دی ورته وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې لږ لرې غونته تللی او په دې کې یو بجلي راغه ناګهانه پرې راپرېوته او بلکل داسې و چې کړس پاتې شو لکه لرګې او دا سکارو اوسپنه بجلي پې الله تندر پې خدای پاک چې د الله ذات پورې ته نخرې پېخرې کې او دومره ته د الله ذات سپک ګڼې چې پیدا کړې تا له دا خوله در کړې د خوله دې ماته شه
او ته داسې الفاظ د الله دپاره استعمالوې نو هغه خدای پاک ستی پتی کو نو داسې بیلي الله پاک په بعضې خلکو باندې داسې راغورځوي. وهو شدید المحال، خو هغه عالم کې هغه مالک دی او زبردست او قوت والا دی الله سبحانه وتعالی. او بیا الله پاک فرمایي له دعوت الحق، هغه ته یعنی आवाज کول دا حق ته आवाज کول دي د یو مصیبت په وخت کې، د یو تکلیف په وخت کې، د ضرورت په وخت کې الله حاجت روا دی که نه، بل څوک حاجت روا نشته که نه، نو الله ته आवाज کوي وی هغه ته आवाज کول برحق دا حق خبره ده. والذین یدعون او هغه کسان چې بلی من دونه د الله نه ما سوا نور څیزونو لره لا یستجیبون لهم بشیء، نو هغوی خو اول دله جواب نشي ورکولی، دا بوتان چاله جواب ورکولی شي نشي ورکولی لهم بشیء د یو خبرې باندې دی لا جواب نشي ورکولی الا کباسطی مگر دا چې یو سړي لاسونه خوارې کړي وي کفیه دواړه لاسونه دا خبره راغله الی الماء اوبو طرف ته دواړه لاسونه داسې کړي وي او دعاګانې غواړي او وایي چې ای اوبو راشي زما خولې له زما تنده ماته کوي که نه. وایي د ده مثال داسې دی چې د دواړه لاسونه خوارې کړي دي اوبو ته لیبلغ فاه چې راورسېږي دا د دې خولې ته وما هو ببالغي خو نه دي رسېدونکي دغه اوبه د دې خولې ته وما دعاء الکافرین الا فی ضلال او نه د دعا د کافرانو مگر بیکاره. چې څنګه دا خبره بیکاره ده چې ته اوبو نه سوال کوې چې ای اوبو راشي او زما تنده ماته کوي زه تږی یم او هغه ستا خولې له په خپله نه راځي، نو داسې ستاسو د دې کفارو دا دعاګانې چې کوي دا هسې عبث دي. او مسلمان چې کومه دعا کوي نو که هغه دعا وایي قبوله نه شي خو هغه ته د دې اجر ضرور ملاوي. رسول پاک صلی الله علیه وسلم په یو حدیث مبارک کې فرمایي چې دعاګانې ډېرې ډېرې غواړئ. بعضې وخت کې به تاسو دا وایي چې زه خو دعا د کوم وخت نه غواړم او زما دعاړو قبلېږي نه، نو دا به نه وایي چې زما دعا نه قبلېږي، ستاسو هره دعا قبلېږي. بعضې دعا د مصلحت تاسو د پاره الله سبحانه وتعالی تاسو د هغه څیز نه درکول غواړي په دنیا کې او د هغې اجر تاسو د په آخرت کې ملاویږي. نو په آخرت کې به یو انسان ته چې کله عملنامه ملاو شي نو ده ته به ډېر زیات پکې هر څه به نیک عملونه به یو نیکۍ به یو ډېر ثواب به ده ته ملاو شي. چې ده ته هغه ملاو شي دی به وایي ربه دا خو زما عملنامه نه ده که دا څنګه وایي دا ستا عملنامه ده. ته سوچ وکړه تا ما نه سوال نه وکړی په دنیا کې چې تا به هغه سوال کولو چې فلانکې شی راکړي فلانکې شی راکړي ما تاله نو درکړی نو د هغې په ځای به اوس دله دا اجر درکړو. دا چې اوس ما تاله کوم اجر درکړو دا دی هغه اجر ای زما بنده اوس خوشحاله شه. وایي هغه وایي کاش چې زما یو دعا مې په دنیا کې نه وي قبوله شوې. هغه به هغه وخت دا افسوس وکړي چې ای ربا چې زما خو په دنیا کې اړو دعا قبوله شوې نه وي او ټول اجر ما ته اوس دلته ملاو شوی. ولې دنیا خو یو پیره ختمه شي په مرګ باندې سړی ته لاړ شي او دغه دایمي شی دی او په هغې باندې بیا د جنت هغه ټول دارومدار وي. نو هلته خو څوک چاله یو نیکي هم نه ورکوي. نو دې دپاره دی به بیا نیکو محتاجه وي او چې دا ورته ملاو شي مفتي چې یاره دا خو زما دعاګانو بس بیا به ډېر زیات خوشحال شي. وایي بیا به له خوشحالۍ نه وایي چې یا الله زما اړو دعا قبوله شوې نه وي. نو دلته کې الله پاک اوس دا فرمایي چې ولله یسجد او الله ته کوي سجده من فی السماوات هر هغه څه چې په اسمانونو کې دي والارض او په ځمکه کې طوعا وکرها په خوشحالۍ سره یا په زبردستۍ سره وظلالهم او سوري د دی بالغدو والآصال په سبا کې او په ماښام کې
ګوره لومبې خو الله پاک دا فرمایل چې څومره ما څیزونه پیدا کړي دا ما ته سجده رس کېږي دا انورم الله ته سجدې ته ځي او دی بیا باقاعده اجازت غواړي او بیا راخیږي او دا ټول چې څومره نور سپومې ستوري او دا ونی بوټي څومره چې دي دا د الله سجده او ثنا او صفت خو د خپل حیثیت مطابق پای موږ او تاسو نه پیږو موږ بس صرف دا لیدي چې انسان سجده کوي د فرشتي سجده نه وینو د جنات سجده نه وینو خپل سجده وینو خو الله د مثال لپاره دلته یو شی پیش کو چې هغه موږ وینو هغه دا چې د هر یو سورې چې څنګه الله ته سجده کیږي په سحر او په ماښام کې نو داسې دا څیزونه هم الله ته سجده کوي وایي تاسو ګورئ که نه وایي ګوره دا کافران چې دي که نه دی خو وایي چې مونږ الله ته سجده نه کوو خو لیکن د دوی سوري الله ته سجده کوي ولې چې سهار شي او نور د دې مخې راوخېږي او دی روان وي نو د ده سوری اخوا په ځمکه پروت وي که نه بیا حتی کې راغونډېږي نو چې غرمه سوری بالکل نور په سر شي نو سوری ختم شي بیا رو چې کله ماښام کېږي نو بیا په دې طرف د ده سوری زیاتېږي دا ځکه سبا او ماښام الله پاک ځکه پای کې سوري ډېر اوږده شي د دیوالونو سوري د ونو سوري د پول سوري هر یو څیز د انسان نو دا الله پاک ګوره د سوري ذکر فرمایلو چې دا ټول الله ته تاسو خو یعنی په خپل زړه نه کوئ خو لیکن الله پاک په زبردستۍ ځان ته اوږده کوي په ځمکه راښکې شي درپسې هغه سوري ستاسو زه ختم کوي دا خپل سوري که نه ختمولی شي څوک خپل سوری نو ځان نه لرې کولی شي سوری نشي لرې کولی وظلالهم بالغدو والآصال او د دې سوري انشاءالله سجده به بیا وکړئ که خیر بیا الله پاک فرمایي دا د سجدې آیاتو قل پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله فرمایي چې وفرمایي من رب السماوات والارض څوک د رب یعنی پیدا کوونکی د اسمانونو او د ځمکې قل الله نو بس ته ورته ووایې چې دا الله دی الله پیدا کړي دی باسې هر څه پرتو لګیایي نو لہذا ته ورته ووایې چې قل الله هغه یو الله دی چې دا هر څه پیدا کړي قل او دا ورته فرمایي اتخذتم من دونه آیا تاسو نیولي دي الله نه ما سوا اولیاء یعنی نور کارسازان لا یملکون لانفسهم داسې څیزونو لرا چې هغوی خو مالکان نه دي د خپل اختیار د خپل ځان اختیار ورسره نشته او تاسو دای نه غواړئ ظالمان دومره پاک کړلاندې یئ نفعا ولا ضرا نه نفع ځان ته رسول شي او نه ضرر ځان ته رسول شي نو تاسو ته به څه نفع او ضرر ورسوي د دې نه وایي منې شئ قل او دامت وایا هل یستوی الاعمى آیا برابر کېدی شي دا ړوند والبصیره او سترګو والا دواړه برابر کېدی شي کوس یو ړوند مزدور او بینا مزدور یو سړي له لاړ شي هغه له مزدور پکاري نو هغه ړوند مې په کار ولګي ته یار ورور تا ته خو څه ښکاري نه نو ته ماله خښتې سې اوسې ته ماله باجي سې اوسې په دې کې پوړیم دي ختلم دي کوزېدلم دي ته به څنګه خېږي کوزېږي زه واله خدای پر ځای یو 10 روپۍ او بس دا او بس داسې چکر مکر وه خدای پاک به درته سبب وکړي خو په مزدورۍ څوک خو نه لګوي نو برابر خو کېدی نه شي که نه هم معذور دی غریبه او بیا الله پاک فرمایي چې ام هل تستوي الظلمات والنور آیا برابر کېدی شي دا رڼاګانې او روشنایانې یعنی رڼا او تیاره دا برابر کېدی شي تیاره بالکل نشي برابرې دي تیاره دپاره به ته څومره خرچه کوې او بیا به لیټونه بلې او ډیمونه به جوړې او بټریانې به لګې او سولرې به لګې او کیسې به کې تارونه به ولړوئ بیا به چېرته رڼا راځي نو تیاره او رڼا نه کي او د الله یو نور چې راوخېږي نو بس ټول هغه لیټونه مړاوي شي بیا د هغې هغه رڼا پته نه لګي نو الله پاک داسې فرمایي چې ام جعلوا لله شرکا
آیا دی ګرځولي دي الله پاک د پاره شریکان خلقو وی چې هغه پیدا کړی دي یعنی الله پاک د پاره هغه شریکان جوړي چې کوم الله پیدا کړی دي که خلقه یعنی څنګه چې الله پیدا کړی دي فتشابه الخلق علیهم نو د دې د وجنا مشتبه شو په دی باندې دغه تخلیق والا معامله په دی باندې قل نو تو فرمایا الله خالق كل شيء هغه خالق دی د هر یو شی وهو الواحد القهار او هغه یوازې دی او زبردست دی هغه یوازې دی زبردست هغه سره هیڅ شریک نشته تاسو دا مو وایي چې الله سره دا شی شریک دی او د مددگار دی او دا د الله نیاز بین دی او دی به زمونږ دا کار کوي نو بس دا ټول فضول خبرې په دې کې مرادي انزل من السماء ماء او الله غزاد چې نازلوي دا نازلې کې د اسمان نوبه فصالت نو بیا هغه او بهيږي یو قابل خوا په غر باندې چې ګورو باران شي کړه نو تاسو خیال کړی دی صوبت په یو طرف راشي او ست په بل طرف راشي او دا موږ سره دی خوا او دی خوا دا ټول خورونه دي او د دې غر دا او بیا په دې خورونو کې را روان شي نو دا غي ذکر الله پاک فرمایي انزل من السماء ماء او وی اوروي الله پاک د اسمانونو او بو فصالت نو بیا غ بهيږي او دیتن پاغنالو وغیرہ کې برساتی ناله چوتوي بقدرها د خپل ظرف مطابق چې تیز بارانو شي او ډیر زیات بارانو شي ډیر تیزه کې هغه وبسي چې کله دا سمدم بارانو شي په مزه دا چې خلا کوي رواني وي او چې هغه ډیر زیات تیز بارانو شي تاسو ګورئ د سیلاب شکرایي ته بیا سو هغه خړ باندې بیا تیریږي سو نو درته الله په فرمایي چې د خپل بساط مطابق دغه بیا بهيږي دغه وبا او بیا الله پاک فرمایي چې فاحتمل السيل او کله چې دا اوبو بهيږي نو وې د دې بيدو سره دا واړ کاڼي او بوټو سره چې په دې خړ کې پراتی وي سره ټکراوي د دې نه یو زګ غونټي چتيږي سیل الزبد الرابیا هغه سیلابي وبو چې کله تیز شي وبو نو په هغه باندې د پاسه بیا داسې ځای په ځای باندې زګونه روان وي زګونه تاسو په سین باندې لیدلی وي او خړونو باندې ډیر زیات وي او دا بیا سین ته ورځي او دا بیا ډیر لري پورې دار رواني پرې کې هغه زګ او الله پاک فرمایي و مما یوکلون علیه او بل مثال یو خدا مثال ورکو چې کله دا او باران شي او دا ډیر تیز باران یا پسلو باران شي او برواني نو دا یو زګ غونټه جوړي نو دا اصل کې د وبو زګ وي د دې څه حیثیت نه او بل دا دي چې بس دا ساته پوری وی هغه برګړکه غوته هغه بیا ختم شي چې دا څه بخ کې لاړ شي او برورو مدم کیږي نو بس هغه برګړکه ختميږي زګونه ختميږي دا ریس دغني بل الله پاک یو بل مثال ورکړي ومما يوقدون عليه في النار او دا هغه اوسپنو سرو او د سپینو زرونه چې کوم تاسو پګلاوي په اور سره تاسو به کتلی وی چې دا زرګران کله اوس سر زر په یو دغه کې واچي یو به په اور باندې ونیسي نو په دې باندې اول یو زګ غونته راشي او دغه زګ چې پراشي اندار دین هغه خیر روزي خیره او هغه خیره د دې سرو زر نه بس بالکل پاک شي او بس هغه بیا اوچ شي دا اور په ذریعہ سره ته تاسو ګورئ ته سره په اور باندې کیږي نو دا یو زګ غونډیو کی او هغه زګ رو بیا دا کیږي وخه په اور باندې کیږي هغه باندې اول یو زګ غونډ روشي هغه زګ بیا لاړ شي نو دا ټول زګونه چې کوم دي کنه الله پاک فرمایي چې دا دغه سیسنه الله پاک هغه اخوا دي خاصیزونه لري کی
او دا شی پاک شي پیور شي په دې سره. دلته کې الله پاک اوس فرمایي چې ابتغاء حلیه او جوړوي د دغه نه تاسو زیورات او بیا او متاع یا نور سامانونه دیسکی وغیرہ د پیتلو څوک جوړي څوک د سپینو جوړي څوک د سرو زرو جوړي څوک ته کالی جوړي. نو دین اول هغه ګن ترکتو باسي پیور پای کې هغه شی لګي. دغه شان په کارخانو کې چې کله دا میټیریل ورواچي د دین زګون او دا خټي مټي او دا ټول سيزونه دې پر ډیر زیات خټي مټي نختی هغه ته په یو بیل پیپ کې داسې رواني دي او دا پیور سیز مال چې کوم نه بل خو رواني او بیا ایت سانچی خوي او هغه سانچو کې بیا هغه پکېږي هغه اوس پر هغه دغه او بیا هغه چې کله داسې مخکلات شي ته بیا کوزري لګولي وي او هغه یخي کې نو بیا د اوس په شکل کې یا د غټانو شکل کې یعنی دا سره کانو شکل کم شیپ چې ولا ورکی کم شکل کې چې هغه چوري نو هغه شکل ولا الته جوړ کړی هغه هغه جوړ شي او چې کله یخ شي بیا په اوس پر واو بیا هغه نه ماتي بیا بوله ګرځونه اخلاصه. دلته کې الله پاک فرمایي چې تاسو ته بیا مختلف سيزونه جوړوي خو دې نه اوله زګو باسي پاغه ور باندې او عمدغه شانتي الله پاک فرمایي چې مثله وی یعنی زبد مثله دغه زک چې کوم دی دا اوچتیږي د دې په شانتي کذالک یضرب الله الحق او عمدغه شانتي بیانوي الله سبحانه وتعالى حق خبر لرا والباطل او باطل لا زګ دی او حق چې کوم دی نو هغه دا پیور اوس پننا یا سره زر دی یا پیتلی یا څه دي او دا غزک چې کوم دی بس دا فای او څه عمر وی زګي جوړ کړی وي ته پتیله بډا کشي پیچ پور کې دی او چې کینې نو اخر کې په وېخ کې دومره کیلو پیږي او اولی په پتیله څومره ډکه کړی وي نو دا ټول باطل له دا بډیری دا دنیا کې به دا مخلوقات اونیم عربا تارب خلق دي په دې کې دا یو نیم عرب چې کوم مسلمانان نه پیور کلمه ویل او بیا چې کوم صالح اعمال کوي بیا په هغه کې هغه پیور دي ځکه چې الله پاک فرمایي چې وعملوا الصالحات والذین آمنوا وعملوا الصالحات څوک چې نیک عمل هم کوي بیا ور سره نو دا بیا غډیر پیور شي دی بیا جنت خالص. نو دلته کې الله پاک دا مثالونه ورکړي دي د پاره چې وي تاسو پیښی. نو الله پاک اوس فرمایي چې وي دغه مثال د حق او د باطل له فاما الزبد نو چې کومه جاګ دې زګ دې فيذهب جفاء نو هغه زایل شي ختم شي. واما ما ينفع الناس او هر هغه شی چې فائدہ رسوي انسانانو ته فيمكث في الارض نو هغه باقی پاتې شي پس بکه کې کمی چې وبوي د باران دا غوبونه او هغه زګونه مګونه بس هغه لاړ شي وچ شي او هغه وب جذب کی زمکا او بوټو لاړ شي کذالک یضرب الله الامثال او الله پاک هم دغه شانتی داری او سیستم مثال پېښي چې په دونه مثالونو مې کافرانو تاسو نه پیږي نو تاسو باخر په سپ پیږي خدای پاک د تګور کوم زینو څنګه مثالونه پېښ کړ او بیا تاسو نه پیږي. اوس الله پاک فرمایي للذین استجابوا او دا خلقو د پاره چې قبول کړي الله پاک لربهم د دې رب الحسنى د بلایې د پاره سوکم الله پاک قبول کړي والذین لم یستجیبوا له او هغه چې نوی قبول کړي دعوت یعنی دا غي الله پاک لو ان لهم ما في الارض جميعا کشدیشی د دې د پاره هر هغه سوچ پس بک کې دي ټول ومثله معه او د دې غنت نورم دې سره شي لفتدو به نو هغه په فدیه کې بیا ورکی نو دې ته به نجات ملو نشي د پورز د قیامت باندې د دې ټول زبکې را سره سپینځر کدی سره شي بلکې دا نه د دې عمر نورم دې ته ملو شي پورز د قیامت به د الله سبحانه وتعالى په دربار کې دې دا ورکی خو بیا به الله پاک دا نه کوي.
بیا به د دې نجات نه وي او دلته لږ غونته شی ورکړه د الله په رضا باندې او په الله باندې ایمان راوړه نو بیا به چې کوم دی نو هغه به ستا د کامیابۍ سبب وګرځي. او بیا الله پاک فرمایي چې اولئک لهم سوء الحساب او دا هغه خلک دي چې دوی د پر ډیر خراب حساب او کتاب دی. ومأواهم جهنم او زید دی جهنم دی. وبئس المهاد او هغه ډیر زی خراب زی دی چې کوم تبدیزي د جهنم ته ډیر خراب زی دی. الله پاک دې موږ تاسو ټول دغه نه محفوظ ساتي او الله پاک دې موږ تاسو ته ټول ته هدایت نصیب کړي چې د الله دا وعظ او نصیحت په موږ باندې اثر وکړي او نیک عمل جوړ شو او الله پاک دې کافرانو ته هدایت نصیب کړي او چې هدایت قسمت کې خدای نشته نابود. یا الله موږ نه کار والي تاسو د رضا او د لقاء او د قرب سبب زموږ اناس ته خپل درگاه قبول او منظور کړي. یا الله د دې په معنا او په مفهوم کې زموږ څخه کمی او زیاتې شي معافي راته وکړي. یا الله موږ سره رحم کرم والا معامله په دنیا او په آخرت کې. یا الله زموږ آبا او اجداد چې څومره مخکې وفات شوي د ټولو مغفرت وکړي د ټولو مسلمانانو سره د چا د رزق مسلې د حق والا د رزق فراخ سبب ورکړي. نور څه حاجت نه یا الله دا شریعت ذات په درگاه قبول او منظور کړي. دا راتلونکي منزلونه موږ ته مسان کې او په آخر کې به دا عظیم شان کریمه نصیب لا اله الا الله.